قبر نه پاسېدل حشر چې وته وای او بیا د هغې حشر میدان محشر وته وای د حساب کتاب میدان د هغې بیان درته کوم. قبر نه انسانان چې کله پاسي د دې نه مخکې به یو شپېلی والی کېږي. یو خدا دی چې هر انسان مري، سړی مري او ښځه مري او ماشوم مري، دا د هر انسان مرګ دی. دویم د کائناتو مرګ دی، دا کائنات بم یو ورځ راشي په هغې به ټول مړه شي. د کائناتو مرګ ته قیامت وایي. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا تقوم الساعة حتی لا یقال فی الارض اللہ اللہ، وی تر سوچ پا مخدز مکد اللہ نم اغشتلی کیے گی تر اغی پور قیامت بن رازی. علماء بختم شی، علم چی ختم شو. حدیث کی رازی بخاری شریف کی حدیث تے چه دا قیامت دا نخو نیو نخ دا دا چه علم بختم شی، او علم دا علماء پا ختمی دو ختمی گی، عالمان بختم شی، علم بختم شی، جہالت براش. دا سڑی دا علم ختم شو چه اللہ ستوائی، اللہ سوک دے، دا اللہ سصفتو ندی، دا علم ختم شو. بیا با دے دا اللہ دا ذاتنا او دا اللہ دا وجود دین کارو کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا تقوم الساعة الا على شرار خلق اللہ، وی قیامت بپا اغی خلق راضی چی پٹول مخلوق کی گندہ خلقی، گندہ خلق بھئی. او بل حدیث کی راضی وی پا اغی خلق و با قیامت راضی چی دا غی یو بل سر دا خزو نر او دا خزو خزو او دا سلو سلو دا سی جندی لکا دا زنگل دا حیواناتو. حیا با ختم شی، پردہ بختم شی، دین بختم شی، اسلام بختم شی، علم دا قرآن و سنت بختم شی. رب العالمین با اسرافیل علیہ السلام تا حکم کی جش پیلے ہوا. حضور پاک نے اوزل چاہتا پوسو کہ دا اللہ رسول خپا گندنے وی سنگ بخوشا لشم چی اسرافیل علیہ السلام شپیلے پخلک مندلے دا او سر پی دا پاس ٹیٹ کرے دے او غوگی اللہ تا متوجہ کرے چکل با اللہ حکم کئی چش پیلے ہوا. نوی چی دا قیامت دا منظر میں پسترگو کرے او ما تا دا قیامت دا حالات را مخ کری وی سنگ خوش آلشم پدے خو خوش لکا قیامت خو اسے نرازی فوراً با نظام بدل شی، کفر براشی، اللہ دا وجود نبا خلق انکارو کنو قیامت برازی. نو دا سیزونا چی را روان دی سنگ خوش آلشم. نو رب العالمین با حضرت اسرافیل علیہ السلام تا حکم مکی جی شپیلے ہوا، اگر تم پتہ نہیں لگی جی دبا کل شپیلے ہوا. اب شپیلے ہوئی بعض علماء ہوئی پدے شپیلے کے بدا اصلی کی دار سبڑن چی و ختم بچی، او سو کوئی ننا شپیلے صرف نخدا نشان دے لکسن چی یو دغا کے سکول کے ٹلے ہوا لیشی دار دے نخدا چی دا پلان کی استاز پیرن شورو شو دا پلان کی ختم شو. وی دارنگی دا شپیلے نخدا دا دے تاثیر نشتا خو بہر کیف شپیلے وو بالیش. قرآن شریف کہ اللہ وی القارعتم القارعا، قارعا سشید پیجن ہے. قارعا پا لغت کی ٹکولو تا وی لکا یو سلے یو اس پا نراوالی او پاغی باندی یو لرگی یا بل شیپا پلک باندے وہ یہ ڈکرے ڈکرے یہ کی دگا ڈکرے ڈکرے کون کی تقارع ہوئی. اللہ بیاوی القارع مملقہ قارع سے شیدے بیا پخپل بیان کئی وی قارع قیامت تے دا ٹول نظام ڈکرے ڈکرے کی ٹکڑے ٹکڑے بے کی یوم یکون الناس کل فراش المبسوس دا خلق بلکر پتنگان خورو ورو پشانتی شی دا پتنگان چیزو اللہ چیزو پیو طرف و سکب بل طرف و تکونو الجبالو کالعہن المنفوش او غرونو بلکا دا وڑای غندی والو زی چکل دا زو اللہ چی دا غرونو دا سے وڑا دا وڑای نی دا پمبے دا سے تار تار پوٹینے پوٹینے پدی فیضا کے خورش دا رنگی با دا غرونو والو زی ختم بشی ازا شمس کو ازا سما ان فتورت دا اسمان با ٹوٹے ٹوٹے شی بل جائے کہ راضی کہ دا نور با دا سر ول ول راتو شی لکا سرے کہ دا پٹکی رانگاڑی دا سر رانی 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 ر
هر صبح نظام تس نس دڑی وڑی بشی. علماء پک اختلاف تا خراجیخ قول دادی چه سلویخ کالبا حسم نی نبا اسمانی نبا زمکی نبا غری اسمم نی نبا انسانی هر صبح ختم شی تردی حد پوری چه فرشتی بم اللہ ختم کی تردی حد پوری چه اغا فرشتہ چه سوک دش پیلے پوکوی اسرافیل علیہ السلام ابم ختم شی یو دا اللہ ذات بپاتی سی پروردگار باوازو کی لمن الملک اليوم اے دا دنیا بادشاہانو سو کوئی دا امریکی بادشاہو ما سو کوئی دا روسی او سو کوئی دا پاکستانی او سو کوئی دا اندستان سو کوئی دا فرانس شتا سو کوئی بادشاہ چی سر روچت کی اس سو کوئی بجواب ورنکی اللہ با پخپل آوازو کی للہ الواحد القہار نن بادشاہ شتا خود دا انسانانو پیریانو نا نن دا یو ذات بادشاہ دا چی غدر زور ورده اگر مقابلہ کی سوک نشو درے دلے دنیا نظام و بادشاہ ختم ترس دلے والے تس نس سوک نشتا چی سر روچت کے ہوئی دا فرعون سوک نشتا چی سر روچت کے ہوئی انا ربکم الاعلاد استاسو الوی خدیم سوک نشتا چی اگر دا نمرود دا نمرودیت داو کی او سوک نشتا چی اگر دا سپر طاقت داو کی دا بیس سوک نی للہ الواحد القہار اللہ وی بادشاہ شتا الملک للہ دا یو اللہ دا اگر یو دی القہار بعض علماء لکیوی دا سلویخ کالا با مکمل روحون اللہ یو طرف تا غون کی سو کوئی دے اسرافیل علیہ السلام دے شپیلے تا با غون شی اور سو کوئی اللہ تا پتر چی کم جے غون دے گی وی پا دے سلویخ کالا کی بنا پا کافر عذابینا با مسلمان تا خوشحالی بھئی اور سو کوئی نا وی با کافر تا دخپل شان لائق مطالق عذاب اللہ تا پتر دا سلویخ کالا پس با اللہ بیا اسرافیل علیہ السلام را جم دے کی اور شپیلے بور کی شاہ بوس پکے بیا پوکی ہوا چے بیا پوکی ہوئی اذا ہم من الاجداس الی ربہم ینسلون تول خلق برا روان شی یا لوی میدان دی پاگا میدان کے بدا خلق را جم شی دا میدان کم زیدے لوی اللہ تا پتر دا خوراجہ دا دے علماء لکی چے دا بدا شام زمکے دا سے زمکے بھئی چے پاگے کے با لڑا جو رنی غرب پکی نی غنڈے پکی نی یوزے بخلق قدری گی بالکل دا ٹول مخلوق دا چا کور دا چا زمک دا چا اونا دا چا سورے اسم نشتا کلو یو میدان دشتا او سخت گرمی بھئی سخت گرمی او چی دی دا قبرونو نا پاسی چی سنگ اچت شو دی پاسی دا قبرونو نا نو دی بتگی دا خلق جامع بینی بربن بھئی اول من یکسا ابراہیم علیہ السلام رسول اللہ مبارک فرمائی در طول نمک کی جامع با اللہ ابراہیم علیہ السلام لور کی ولی زکا پلوی مجمع کی داغا ہتک شوی و جامع تی اخکل شوی وکل چی نمرود اور تا غردان دلوی مجمع پا مخ کی داغا بیدتی را لو جامع تی وستلا نو اللہ براغی بدل و لور کی او در لیکا دا قیامت پا دلوی میدان کی در طول پیغمبران نمک کی تال جامع در کم اللہ با جامع ورکی بیا با نور و خلق لرب العالمین جامع ورکی دی با تگی چی سنگ پاسی نو حوز کوثر بی دا ہر پیغمبر خپل حوز دے دا ہر پیغمبر خپل چینہ دا خپل اولا دا زمون دا پیغمبر محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم چی کم نہر دے و کم حوز دے اغیط حوز کوثر وی دا اصل کی پا جنت کے دے دا محشر دے میدان تا دا غین اولا را غلی دا نو خلق بدا خپل خپل پیغمبر حوز تزی نبی علیہ السلام فرمائی زما امت بدا ما حوز ترازی اوی ار پیغمبر با پردی خلق دا خپل حوز نداسے منے کئی لکہ انسان کی دا خپل پٹی نا پردے گڑے چیلے منے کئی ار ساری خپل گالے تا خپل گڑے چیلے پردی پردے نا پردی دارنگیر پیغمبر با خپل امت خپل حوز تا پردی پردی با نا پردی نو نبی علیہ السلام مبارک بخپل امت لا چالا چی اغوالی غیلو بورکی وی یو ڈالا بی چی اغا مالا بولا را روانی وی فرشتے بے منی کی چی موار دے وی زبیم اسے حابی دا خود اما اغا مرگری دی زچی کلا وفات کے دم دا دنیا نتلم دا خود اما مرگری دی وی فرشتے براتا ہوئی چی تا تا پتا نلگی چی ستانا پس دوی سکڑی دی ما وی دوی زمانا پس سکڑی دی وی دی واپس کفر تتلی دی دا یو سو کسانو دیر نزدی مسلمانان شو دی یو سو رزو مسلمانانو کچا خوچے حضور پاک کل دنیا نا تشریف روڑ دا واپس کافران شو مرتدین شو بخاری شریف کی حدیث رازی وی زبا ویما چی خنو کنتو علیہم شہیدن ما دمتو فیہم چی ترسو زبا دوی کی موجود و خمات ردوی حالت معلومو فلما توفیتنی کنتا انتر رقیب علیہم خدا چی زدی دی جہان نبل تبوتلم بے ما تا پتنے لگی تا دی خبردارے
نو نبی علیہ السلام مبارک بدا حوض کوثر نو بور کی خپل امت اللہ دی پکی مونږ را ولی او اغا حوض کوثر وبب سنگئی ویدا بدا پیون سپینی دا وری نبا یخی اعلا مزیداری او دا شاتو نخوگی او پاغی با خلق دیری خود اسکولوخی بم دیری وی کیزانو ہو کنجوم السما وی داغی پغار چکم دسکلو کوزی پرتی دی ادا اسمان دستور عمر دی لکه دا اسمان ستوری بیشمار دی نو دا بم بیشمار دی شمیر نبزیاتی مسلمانان با دا خپل خپل پیغمبر دا حوض نوبوس کی لگتن دا بے ختم شی بیا بروان شی میدان تا بطول یو طرف تروانی سوک با پخپل و قدمون و روانی حدیث کی رازی پخپل و قدمون او سوک با لکد مار توخیگی او پخپل مخ با روانی صحابه تا پوس کی دا اللہ رسولا دا پا مخ بسنگ خلق زی وی ولی کم ذات چه تالا پا لاسو خپو کی دتلو طاقت پیدا کردی اگا پا مخ کی دتلو طاقت نشی پیدا کن مار تاو گو رخ پی نشتا و روانی توخیگی دا سی با روانی او گورا که سڑی پخپوزی او دل مخی لسر و کاوٹ رازی پلاس وی ختمی لاس سر رزان دفاع کی وی چه کم خلق پا مخ روانی دا قیامت پا میدان کی دی با پلاس دزان نشینا خوا کی پا دی مخ بدا سی اخوا دی خوا کی اللہ دی مستعطف سو با پڑ مخی جہنم تراخ کلی شی پس فیمو کی بولا زنزیر وا چی دی با چگی وی چه ما سر حساب کتاب ندی شوی بارا نفرشتہ باوازو کی وی تاکنی سری جتا سرمون دنی کوئی صاحب کتابو کو سپیمو کی بزنزیر واچو لیشو پڑ مخی بے جہنم تو غردائی اللہ دے مصارتی سوک بدا سیوی چی غیب پا چی سنگستر گیو غڑائی نو یو کل شکل براشی مزیدہ دے بہتوی تسوکے جلوم بے نظر میں پتاو لگے دا اب بہتوی زستانے کملیم دنیا کے ز پتا دا پا ما دا پاسا سور ہوئے ذرا باندے سور ہم دانے کمل بہتا ہوئے او تم اخپل و خواہشاتو تا نپری خوضے اس را زدتا ٹھٹی گم او پا ما را سور شا چیدے حساب کتاب میدان تا دے بوزم وی اغا نیک عمل دا یو حیوان پا شکل کے بہتا ٹھٹ شی او دا نیک سڑی با پی دا پاسا سور شی او میدان تا بلار شی رسول اللہ مبارک فرمائی سوک با یو یو کس پا سور لے سوری سوک با دو کس پا یو سور لے سواری سوک با درے کسان پا سور لے سواری بازی بدبخت بدا سی چسترگی سنگ اغلی پا یو خاص شکل بے نظر لگی لطو سوکی تیزا معلوم بے نظر پتاو لگی دس پیرا ویزستا بدا ملوم دنیا کے تپا ما سور وی آو مزید کولی چرچے دے کولی او نن با زپا تاسورے گم رسول اللہ مبارک فرمائی زانتا بیرا ٹٹ کی او اغا بد عمل با پی دا پاس سور شی او اغا سر بدا سی چکی لکا دا اغوانو والا سر چی چکی او یو پی کئیو شاتنے پا دے کناتی دا غستن پا چکا باندے وی دا سی بے وی او دے حساب کتاب میدان تا براوان شی بعد خلق بدا سی حضور پاک فرمائی چه غیب نیخ پنیغ بغیر حساب نو بغیر کتاب نو جنت تلر شی دا بسو کی دا او یازر کسان بی بیو فرمائی رسول اللہ مبارک او یازر کسان دا اغدی چی بی حساب بی کتاب با جنت تزی یو صحابی پاسید وی دا اللہ رسول ادعو اللہ لی ان یجعلنی منهم وی دا خدین سوالو کچی ما پا دے او یوزر کے اللہ را ولی رسول اللہ مبارک او فرمائید انتا منہم دیر خرط پکی حساب شے بل صحابی پاسید ویدہ اللہ رسول مالا اللہ نسوالو کچی ما پکی خدای راولی وی سبق کبیہا عکاشا ویدہ مخکنی صحابی عکاشا زما پا دعا اللہ پکی یو کس داخلو نو اپکی دے داخل شو بل کس پکی زما پا دعا بس دق یو ماسر اللہ وادکڑی خوش قسمت صحابیو سالی پڑھے کے سوچ گئی چی او یازر کسان خو بی حساب بی کتاب زی نو دا خو ٹک تا چی دیر دی خو بیام تعداد کم دے زکا صحابہ دیر زیاد تی تابعین دیر زیاد تی نو یو بل حدیث شریف مسلم دے غیر کے رازی چی دے او یوزر کے ہر یو کس سر با او یازر مر گری بھئی الحمدللہ بیا سالی سوچ گئی چی واقعی دا خو دیر شو لیکن صحابہ دی تابعین دی تب تابعین نیکان محدثین علماء صالحین شہداء اور ایر نیکان نیکان خلق دی نو دا خو ٹک دا تعداد جاتے خو نیکان خلق ام دیر دی
نو بیا حدیث پاک کی راضی و ثلاث حسیات من حسیات ربی وی درے بدا اللہ لپی وی درے لپ زمارونو قسم پا خودے قسم در تخرم چی اللہ مسلمان عذاب لنے دے پیدا کرے ما یفعل اللہ بی عذابکم اللہ وی زستاسو پا عذاب سکوم زمار دن نعمت لک قدر و شکریہ دا کے ما خطاسو عذاب لنے دے پیدا کرے الخلق عیال اللہ نبی علیہ السلام فرمائی وی مخلوق اللہ تدا سے گران دی لکا بچی چی پلار تا گرانی نو بچی بسوک جہنم تاو گردے خو منگ بد قسمت ایو منگ دا خدای دا نعمتو نو ناشکر ایو منگ پا سلی رشتو گینٹو کی نیم گنٹم اللہ لنشور کولے دا منزونو دا ٹول ٹیم یو جائے کنیم گنٹا پی لگی منگ پا سلوی اختو روپو کی یو روپے اللہ لنشور کولے منگ پا دولہ سو میاشتو کی یو میاشت در رمضان دا اللہ عبادت نشو کولے او دا رزق بندو بس دا منگ اللہ پا زیماغش تیر دام یقین دی چے اللہ حق وی رشتیا وی اللہ چے سکی کولی شی لیکن سر راغی دا منگ پا دی خبر یقین نشتا منگ وایو کردی بل مسلمان دا اغلا منقل سبخرو کدا حرام منقوال نمونگ با سنگ جم جون تیرو او کدھا بل مسلمان دا زمک دا کور دا میرا قابون کنو زما جن بسی او زما حیا بسی او زما مال بسی دا ٹول پا خودے بدگمانے دی اللہ دن دینا ساتی پا اللہ یقین ساتا چی زما رازق اللہ دی زما عزت ورکون کی سوکتے اللہ دی مال کور او مال جن راکون کی سوکتے اللہ پردی مال نڑا صبر کا خودے بیدر کئی پا خودے یقین ساتا کن نو چیتا پا اللہ یقین ساتے او پا اللہ بدگمانے نا کدا اغلا میں انک لنو زب سخورم کدا ڈاکا میں انک اردو لزب سخورم او کدا کار میں انک کدا خوب بیزت شم نو دا خودت پا اللہ بدگمان شو اللہ وی دا زما کار تبی نا دا دی اغلا کار دی دا ڈاکی کار دی نو تا پا خود بدگمان شو سرکشی دی اللہ سر شو روکلا نو چی سرکش شو نو بیا خود خود نپری دی کن بیا بدل سزا در کئی اللہ دی سرکشی نو ساتی یو سفر کے رسول اللہ مبارک فرمائی لیو وی اللہ ارحم بعباده من الام بولدها وی اللہ پخبل و بندگانو دونا رحم دی چی دونا دا مور پا بچو نشتا یو خد تا دا حدیث رسے دلیو اگا خد رال ما شم بچے و سراو او اور بلے دا وی دا اللہ رسولا وی دا سدا چی دا اللہ رحم پخبل و بندگانو دا مور دا رحم نا پا بچو چی کم دی دا غینا زیاد تے وی او نوی زخو با مور امدا بچی خو با اور کیو نا غردوم نو اللہ دا خبل بندگان بیاوالی اور کی غردو عجیب سوال دے حضور پاک او فرمائل وی خدا پاک وی جلل وی اللہ با اور تا نا غردی مگر اغا خلق با غردی کی دا اللہ پا مقابلہ کی سرکشی کئی دا اللہ خبر الاتبار نور کئی اللہ وی رزق در کم تو اینا دا غلا چی منی کڑی نمی لیوی گی اللہ وی عزت زمال آس کرے تو اینا کدا کار منی کڑی عزت نشتا اللہ وی ڈوڑے بز در کم تو اینا کدا ڈاکا منی کڑی ڈوڑے نشتا دا دا خدا مقابل کسر کسی شوکا نش اللہ وی یو پینزو وقت دا سر ما تکیلا تو اینا ایک دم دا شیطان منی اللہ وی دا سلویخ تو کیا ورو پیمال راکا تو اینا نور کم اللہ وی ور کمال زیادی گی تو ور کمال کمی گی دا دا خدا مقابل کسر کسی شوکا نش خدا دے مساعدتی زمارونو نو بیا چی دا دغا زین خلق پاسی او سوک جنت تا نیخ پنیغ سوک دوزختا او سوک پتلا سوک با ولاری دا میدان دا حساب کتاب کے دو نبا گرمی بای تو بای کہ سوک حضور پاک فرمائی تر نامو پوری پخپلو خوالو کے سوک تر کنڈو پوری سوک تر مرے پوری او سوک تر خلے پوری خو گوری دا آخیرت خوالو دا دنیا خوالا کے فرق دے دا دنیا خوالا خود چی دا خلقو نو بیگی نو دا اوبسط آوار ساتی دا خیرت خوالا با دا ارچا نچیو بیگی لکا دا جامع باغ پوری قائم ہے دا ارچا خوالا با ہر انسان پسی دا سے ولالی لکا جامع چی دا انسان نتاو دا بلخوابا نبیگی دا با گرمی بی نا خلق برا غنش وی یرا دا سنگ چلو کچھ اللہ حساب کتاب شروع کی من خو غرق شو یا دوزخ او یا جنت خو چھ دیغم نخلاص شو لکر دیر سخت گرمی دا و تاو دے و خوالی دی بازی دا سے مشران التا خو با یو مری خو دا دنیا دا و خیاران با بازی را یو دیش یا رو یو کار نکو وی مخپل نکل اولی ندو حضرت آدم علیہ السلام لد لکا آدھا خودے پیغمبر دیں او دا آگا نا دا سلسلہ دا من خودے شروع کردی دا آگا تا با درخواستو کو کاغا اللہ تا ہوئی او دا حساب کتاب شروع شد دا ٹول با حضرت آدم علیہ السلام تر آگون شد چی تا اللہ تا درخواستو کا چی اللہ حساب کتاب شروع کی چی دی آدم علیہ السلام تا ہوئی اوی لستو لے ذالک دا خودنو شم نن خو رب جبار حدیث کے رازی رب جبار دو نا غصہ دے چی چرتے دم را غصہ ندہ کرے
او که زو تا دو ایم او ما تاو چه خوص سپارشو نکه تا بوٹی لوالی گوتی پا جنت که وڑی نو دا بس جواب ورکوم لستو نشم نشم قولی اذهبو نوح علیہ السلام تلار شه نوح علیہ السلام زمان پس رنبی رسول ده رسولان پا پیغمبرانو کی اوڑالا ده لوی اوڑالا دا خلق با نوح علیہ السلام پیدا کی اغت بووی چه منتال راغلیو اللہ تا درخواست اکا چه اللہ حساب کتاب شروع کی نوح علیہ السلام بوی چیز خدا کار نشم کولی لستو لی زالی نشم کولی دا دا کار چه دا کولی شم ولی نشم کولی یو خما دا زوی دا پارا سوال کردیو رب ان ابنی من اهلی خدای زما زوی زما اهل دی او تا خو ما سره وعده کړی وا چې ستا اهل به په دریاب نه بچ کوم د غرق کېدو نه زما زوی خدا دې غرق شو الله بو انه ليس من اهلک دا ستا الله وته ستا اهل نه دی انه عمل غیر صالح دو بد عمل دی ما تا سره وعده کړی وا خو د مسلمانانو اهل عیال او دې خو کافر دی دویم داوا چې هلته مې قوم ته خیره کړی ده رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا يا الله قد مخدد مكه يو كافر برين انك انتظرهم يدلوا عبادك ولا يجد الا فاجرا كفارا الله كدا كافران نور جمدي پريده دا ما چدا كما ويا دو يا مرغري مسلمانان کړي دي خدای دار الله واپس گمراهان کي او کدا دینه کم بچي پیدا کیږي نو اغا بچي هم کافران دي نه نیم سا وکاله کې ته بچي ساده سړي زوي پیدا نه جو ټول کافر دی نورم زیاتی کی کافران خدای ته تباہ کا وی بچی التا دی ولد تباہ ہے سوالو نہ کول اس ولد حساب کتاب سوال کے لست لذالک جدا کار نشم کول او اللہ جبار زور اور دون غصہ دی کی دین مخ کیم دومره غصہ نه کړي نه بروست دون غصہ وکي خامن سو کو وی تاس ابراہیم علیہ السلام تلاش دی براش ابراہیم علیہ السلام تا چې تسوالو کچ اللہ حساب کتاب شروع کی او ز چته ویل شم ما یو درې خبرې کړې دي درې خبرې رښتیا وې خو که الله وایي چې دا خو تا ولې داسې کولې لکه یو موقع کې وی زه بیمار یم قوم ته موږ سره اختر لاړ شه وی زه بیمار یم نو جسمانی مریض نو خو روحانی خو بیمار و کنه زړه پریشان و چې ما دا قوم ولې کفر او شرک کوي نو که مانا الله دا تپوسو کی چې ته خو جوړ وې تا ولې انی سقیم ویلې چې دا مریض یې اگر چې دا خبره په خپله ټیک وه یا ښځې ته وی دا مصر بادشاہ با دا خلقو نخذی اغشتلی پلار چی بتلی خذی تیوی دا سی کار دی وی تا دا ما پا مقدد مکر یو زا مسلمانیم یو تا مسلمانی نو مسلمان سغی دا مسلمانی خذی رور خوری دا سی دکنه نو گواری که دا بادشاہ دی بوزی او تانا تا پوسو که نو ما دا روغ جن کاما ما و تاوی دا می خور دا نو تا مور تاوی دا می رور دی زکه مسلمان رور خور یو زکه چې چا به وی چې دا می خاون دی نو بیا به له خاون وجه او کوي به چې دا می رور دی نو رور به نه وجه نو که الله مانه تپوسو که چې دا خوستا خور نه وری وته خور بی. خور خو په اصطلاح کې دیته وایي چې د مور پلار نه پیدا اگر چې خبره دروغ نه مسلمان رور خورو خو الله مقابله کې خو دا خبره هم ټیک ده چې نسبی رور خور خو نو کنه نو ما دا درې ټکی داسې مانه ویلې شوې دي یو بله یو خبره وه هغه دا چه هغه بوتانو ته کوم وخت کې ابراهیم علیه السلام مړ کړل مات کړل او مشر بوت ته هغه واچو تبر نو ایمان دا چا کړی وی بل فعله کبیرهم دی مشر کړی دی نو مطلب ای دانو چې دی مشر یقینا کړی دی مطلب دا دی چې تاسو وایئ چې دی خبرې کول دی خبرې وسره وکړه کنه تاسو ته وکړي خو خبر نشي کولی والته کول نشي کولی نو ولې وته خدای وایي نو که الله وایي چې ښه دی مشر دا کړو چې تا دا خبره کړې اگر چې ابراهیم علیه السلام الزامن دا خبره کړی ده بهر کې وینه شو خد موږ سوکو موسی علیه السلام ته لاړ شي موسی علیه السلام تبه وای ابو ته وای چې زدا کار کم دې کولې شم ما خو سړی په سوک والے ودب مې وتا خو او مړ شو کما دوی تا سړی والے وجه موږ سوکو عیسی علیه السلام ته لاړ شي عیسی علیه السلام له بل خلق راشي سوال وکړه الله ته چې الله حساب کتاب شروع کړي عیسی علیہ السلام بس وی وی زه چته کولې سم وی دما خو بنی اسرائیل عبادت کړی دی ما ته سجدی کړی دی نو کمان الله ته پوسو کی تاوت ویلې دی زه بس کوم ما خو نه دی ویلې او الله له بس جواب ورکوم تا هم په کی عبادت شوه دی کنه زه بس وې او دا تپوس با الله د عیسی علیہ السلام نه کوي او نبی علیہ السلام فرمایي چې کله الله د عیسی علیہ السلام دا تپوسو کی انت قلت للناس اتخذوني و امي الهين تا دې خلق ته وی چې زما د ماده مور عبادت وکا وی په عیسی علیہ السلام به دومره زور راشي چې د هر وختنه به د خولي په دې وینه روزي
ما قلت لهم الا ما ما تچ تاسو حکم کړی دی الله غمی ویلی دی بل خبر نه ذکر تا ته پته ان کان تل څنګه علام الغیوب نشب خمقسوکو وی تاسو داسیو کې محمد صلی الله علیه وسلم تا ورشه قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تاخر اغه ته الله مخکې وروسته هر څه معاف کړی دی اغلا ورشه دی ټول براشی نبی علیہ السلام مبارک تا حضور پاک تبکینی یہ سیب من خدا آدم علیہ السلام نا پٹولو پہ پیغمبرانو اگر دیدو سوکم غالا نیک دی ار یو ویدہ کار نشم کولے خما تسو آئے اللہ تسپارشو کا جدی مخلوق سری صاحب کتابو کی رسول اللہ مبارک بوتو فرمائی انا لذالک دا کار زکولے شم نور پیغمبران نشی کولے زکولے شم زیزہ سپارش کوم رسول اللہ مبارک فرمائی چیزا بدا اللہ دا عرش لان دے یو مقام دے مقام محمود و دوئے چیزا مم دا بانگ نفس کا مدعا کرو کنا دیکھ دا یو ٹکر چیزا ابعثو مقاما محمودا اللذی وعدتہو یا اللہ نبی علیہ السلام مقام محمود تورسے اگا مقام محمود تا بدا ورشم دا عرش تلان دے نو دا اللہ سپتو نبویم او دا سی سپتو نبویم چی اگر آتا اسوی ندیاد ال تبر آیا دیگی ذکر اللہ پا خبل سپت خوش آلے گی او دا دنیا دا اور وزو برابر برسول اللہ مبارک او سجدو کی ال تخو یور وز دا شپی نشتا خو دا دنیا دا یویخ تے برابر حضرت جبریل علیہ السلام براشی ویزا سل تعطوا اس چیسا سوال کے سا سوال بمیلوش شفاعت کوا قبول بش شاوا نو النبی علیہ السلام بسوالو کی چی اللہ دی مخلوق سر عساب کتابو کا ار سچی خو حساب و سر شروع کا خلق تنگ شوی دلی رجات نو اللہ با حساب کتاب نشورو کئی خوچ شروع ہے کی نو ضرب ختم شی نیمار واس زمارونو بیا چی حساب کتاب کی گئی جی با منظر دے اللہ دے رات آسان ہے من حوسب عزبا حدیث کے راضی وی چا سر چی حساب شو برباد او تبا شو عائشہ صدیقہ سوئی داری رو خیار بی بی با ویدہ اللہ رسولہ تاسو غواہ جی چاہ سر حساب شو حلاک شو او قرآن کے اللہ وی سوف یحاسب حسابا یسیرا چی بعض خلق سر خوبہ اللہ ری رسان حساب کی نو چی احسان حساب کی خدا تبئی ندا وی آئیشے ویدہ چی تکم خبر دے اکلا چی اللہ وی احسان حساب بکم ذالک العرض دا خدا مت دا سے دے چی اللہ با یو بندتا ہوئی چی اے بندہ دا گناہ دے کڑے دا خوزا مالا ماپ مکڑے دا تفت جنت تا اے بندہ تا خوم دا پلان کے گناہ کرے دا ہاں سلے حکم جہنم تا دیو غرزم زدہ امی بخلی منڈاوا دا دے ولیکن منو قشہ لکا کچا سر پوری صاحب کتاب شورو شو لکا یو شریک چوال چبل شریک وال سر کئی وائے کنا ما خود جن در کڑیو ڈوڑے میں در کڑیو صاحب دے غشتا اوبا میں در کڑیو عزت میں در کڑیو کل شکل میں در کڑیو انسان میں پیدا کرے وے مسلمان میں پیدا کرے وائد ادھا غنیمتون مقابلہ کی سمرہ نے کہہ دی دی شتا منسرہ نشتا داتا باد بیا یو صلیب اللہ زان ترہ نیز دیکھیں حدیث پاک کے رازی اور حدیث کے عجیبہ لفظ دے وی اللہ با پیدا اخبر اولی دا سیدہ پاس ورواد چے اللہ لئولی نشتا لکا زمان پشان دے زان تبیرہ نیز دیکھیں وی بندہ اتعرف زمب فلانکے گناہ دکڑے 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 یاد دلی دا او اللہ کڑے میں فلانکے گناہ دکڑے دکڑے یاد دلی دا او اللہ یاد دلی دا سرگوشی پٹ پٹ بہت لگی فلانکے گناہ دکڑے یاد دلی دا او اللہ حال تک انکارم نشکو لے کہ یو صلی انکار کئی چی میں ندکڑے نو قرآن شریف کے اللہ وی الیوم نختمو علا افواہہم و تکل منایدیہم و تشہدو ارجلہم بما کانو یکسبون وی پخلب خلق لمہر لگم اولا سخبی بے گوی شروع کی وما دکھلے دکھنا تو سنگے ہوچے نمی دکھنا داکوتے بے امام ما کرلے خپی بے ہوئی پلانکے گناہ تا پما تلے دے سرگی بے ہوئی پلانکے خضی تے پما کتلے دے بیا بسکے وگنہ بے ہوئی پلانکے خضو خبرو تے پما اور ادل کردے دے ویدی با دے اندامنو تا غصہ چی جیزے خو تاسو بچ کو مدد دو زخنا دو چیز تاسو خو خضو ٹنگ شے جناب دروغ ویلی نش نو دے با ہوئی چی او کردے میں دے پلانکے گناہ دے کردے دے او اللہ کردے میں دے پورا خودی بڑا کی ہوئی اللہ بودا وڑی وڑی ور تر آیا دی دا پوٹینے دی بڑا کی ہوئی خدا آیا اگر دی غٹی غٹی مکڑی دی غرا ترا مخ کے نکی کہا دی را مخ کے لیے غرق بے من دا خطبا دا پوٹی پوٹی را آیا دی اللہ بہو فرمائی وی پا دنیا کی میں دا وڑی گناہو نتا کری خما در باندی پردہ کری دا سیدہ کنن خدا سونا پردہ دار دی
مونږ سونه گناہ کو او خدای پاک چاته نه حالانکه چې چا ته خلاف کې دشمنی کې هغه مخالف وي چې خلق ته و شرموما لیکن الله دې خلق ته نه شرموي رسوا کوي دینا مونږه خلاف کو الله مونږ نه رسوا کوي خو دنیا کې مې در باندې دا پرده کړې وي څوک دنه نو خبر نو اوس هم در باندې پرده کوم او اے زپنے کو میں دل بدل ایک قرآن شریف کی اوگت آیت تاخیر کے راضی اولائے کہ یبدل اللہ و سیات ام حسنات دباز خلق و گناہ ہونا اللہ بھی اپنے کے بدلے زپنے کو میں دل بدل ایک دی بڑا ڈش او دا خود ما غوڑی پا وڑونے کو بدلے شوی ما خو غٹ گناہ ہونا کڑے ہو اس اب پا غٹو بدلے گی اللہ ویسو گناہ ہونا خنورم و خود رایات نکلل ما خنورم کڑے ہو اخود رایات نکلل وی رب العالمین باو خاندی رسول اللہ مبارک فرمائے تا اللہ خاندہ دا اللہ خوشحالی او با خاندی اے آو بالکل ما زک اخکارا نکل چی تا او نیرے گے ہے بتر باندی رانشی امی دل دین مخ کی پغٹو نیکو بدل کردی وی سمر دا رحم بادشاہ دیکن دی زماری قسم پا اللہ کی دا اللہ نا رحیم ذات و رحمان ذات بلنشتا منگی خلاف کو منگل رزق را کئی مونگ خلاف کو مونگ لڑوڑے را کئی مونگ لیزت را کئی مونگ لشکر را کئی اور مونگ زانتا مانزتم کے نئی مونگ سوک لاللہ مونگ والا پا جب اس سے ذکروں کو اور مونگ پا اندامونوں سے عبادتوں کو ٹول آد لگیایو یو بل تکنزل کو اللہ پہ خفا کیگی ٹول آد لگیایو جمعات کے غیبت کو اللہ وی مکہوا ٹول آد لگیایو علماء پس بدر دوائیو اللہ وی دا زمان دا دین رسول کی دی مکہوا زمان دوستانو تکنزل مکہوا دا تا دا زمان دین در رسائی دا زمان دوستان دی او من وایو نا کو بو پس کنزل پردی مال مخورا زد رزق در کوم کنا من وایو نا کو بدا سائی نو من اللہ سر دشمنی کو اللہ غصا کو خپا کو یہ اللہ رزق را کئی دوڑے را کئی عزت را کئی زمان رونو دا اللہ نزیاد دا رحم ذات بلنشتا دے ارزیات رحم کون کے دے یو حدیث پاک را دی ما تا خو جدا حدیث را مخ کشی نو دا سے بے اختیار دا خوش آلین جڑا راشی وی دا اللہ سل رحمتون دی سل رحمتون کی یو رحمت را کس کردے دے و پا دی مخلوق تقسیم کردے دے وی دا مور چی پا بچو رحم کئی دا آگا دے یا چرگا پا دی اخپلو بچو رحم کئی کئی نکر تو برشا چرگی بچی تا گوتے کتا پس سونا پڑکو نوی یا اسپا پا اخپل بچی رحم کئی کئی نکر چی اخپا پی کی دی زر تی اخپاو چی تا کی او انسان او حیوان دا دا اللہ اگا یو رحمت تا چی دا انسانانو دا کبانو دا درندگانو او دا مخلوق پدلکی چولی دی او یو کم سل رحمت اللہ زان سرساتلی دی یرحم اللہ بیها عبادہ یوم القیامتی پا دا اگا یو کم سل رحمتونو با اللہ دا قیامت پر اتفاقبلو بندگانو رحم کئی تیرونو اللہ دیر رحم کون کی ذات تی اللہ منگ بانے دیر میرا بانے دی دا رب دا خپکولو رب ندی ندی مناسب چی منگ دا اخپل پر وردگار خپکو پا کار دی چی منگ دا اخپل رب خوشا لکو نو چی تی خوشا لکنو دا خوشالو کنجان اللہ سر دی دا رزق کنجان و دا عزت کنجان اللہ سر دی چرت بتا اللہ برسوان کی بیزت بدی نکی او خدای بدی غریب و فقیر نکی خرون نو حساب کتاب چی اللہ کی چی شوروشی حساب کتاب عمل نامی براوالو دی چا تا پا خلاس کے او چا تا پا گس لاس کے او چاہتا دا شادہ طرف نبا ملنامہ ملاوی گی اللہ دی ممتا ملنامہ پا خلاص کے راکی بیا با دا خلق راشی دا پولیس ویرات مخ کی با تلہ دا میزان ولاری پاگی با وزن کی گی دوم را تلہ دا یو چابڑی دون غٹتے رسول اللہ مبارک فرمائی که دا او آسمانو نو دا او وزمک پا کیواچے نو بیا با پیڈک نشی دی تلی تا با حضرت آدم علیہ السلام ولاری دا کہ دا آگا ٹولو بچو سر حساب کی گی او دا کم پیغمبر امت سر حساب کتاب کی گی آگا پیغمبر با مولا رہے اسرائیل علیہ السلام با مولا رہے جبریل علیہ السلام با مولا رہے کرام الکاتبین کمی فرشتو چی وحی روڑی دا آگا فرشتے با مولا رہے بھی او جناب جبریل علیہ السلام با تلہ دا کسی ڈنڈا بینی ولی آگا دا تلہ ویخ نی دا ولا رہا تلہ چی بینی ولی او اغا تلا کی اغا شیو جی داسی داسی کی گی اغی تا با نیغ نیغ گوری او رب العالمین با پخپلا دا وزن نگرانی کی اللہ پخپلا با اللہ نگرانی کی نیکی با خی طرف تا چولی کی گی دا با لاندی کی گی او گناہونا با گس طرف تا چولی کی گی دا وزن با شوروش رنبی ساب کتاب بچا سرکی گی اقل خداوی چید آدم علیہ السلام اولاد سروشی نا رسول اللہ مبارک فرمائی وی مونگ پا ٹول امتونو کے خیری امتیو خوز اما امت سر بدا ٹولو نمخ کی حساب کتاب کیگی ٹولو آئے الحمدللہ
او زما امت بدا طول امتو نمخ کی جنت تداخلی گی. رسول اللہ مبارک تبا اللہ آوازو کی وی او کس را مخ کی کا پخپل اخو خجد و سر حساب کتاب شروع کم ذکر انبی حساب کتاب بلاغن شروع شروع زمانگ دا امتنا او بیا نبی ہم تو یا خط تخپل یا او کس را مخ کی کیا غصر او کم دا وقت بابا نبی علیہ السلام دیر سختی سوک پر مخ کی کم حساب کتاب ہو چاہے اللہ و سر کئی اللہ تا سوک تنگی دیس نو قدامی یو کس ور مخ کے کا او اللہ سر پہ حساب کتاب کے ناکام شو خدا با آوازو شی چی دا پلان کی پیغمبر پلا امتی ناکام شو تا خدا ما بیزتی شو سب سکی بیا با اللہ آوازو کی تا پخ پلخ وخی یو کس شروع کن سال امت ناکام یو کس را مخ کے نبی علیہ السلام فرمادی چی ما سر با حضرت ابو بکر حضرت عمر ولر دے دا دنیا وزیران دے دے علتم وزیران دے یو دل حضرت ابو بکر و حضرت عمر نبی علیہ السلام مبارک صلی اللہ علیہ وسلم یو خی طرف تا یو بس طرف تا حضرت ابو بکر دا یو خیل آس باندی انہوں حضرت عمر دا گسل آس باندی انہوں وی ها کذا نبعص یوم القیامت وی دا قیامت پر از بمونگ دا قبرون گوری دا سی پاسو امرگا پیشن گوی رشتی آشوا اگی دوالا ورسل پاگا کوٹا مبارکا کی دفن نی دا با صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ او مانا اللہ رسولہ لاس پتے راکھا ہے گی نا نا زچتا ماما مخ کے کھا دا عمر مخ کے کھا بل سوک مخ کے کھا زا اللہ سرکم جا حساب کولشم ما تکا اللہ یو ٹکی زو اوے چی صدی راوڑی سب اوے کزو ام چی دانی کی ردانی کی دو کا اللہ اوے چی دا خود زکر کردی دا چی ما دا لپڑا کے ہدایتا چولو ما دا پیغمبر مرگر پیدا کردی ما دا حضور پاک زمانہ کی پیدا کردی نوچہ ابو بکر یاری گی نبل سوک بدا مٹر نیسی اور مخی کئی نا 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 تبا مخی کئی تبا مخی کئی گی لنبی حساب کتاب بتا سرکی گی اب اللہ سرکا گی دا اللہ رسول ما مخی نکی گوار زم اسم نشتا حالانکہ حضرت ابو بکر صدیق متعلق نبی علیہ السلام او فرمائل دا وفاتنا لگ مخی وی پا ما دا اچ احسان نشتا چی پا با دا چام احسانو ما پا دنیا کی ورطا بدل خلاص کرے دے سوا دا ابو بکرنا دا غی احسانو نا پا ما پراتے دی دا غی بدل باغل اللہ دا قیامت پر ادور کے دے سبا دا حضرت ابو بکر صدیق دا وفات رد دا دو دیر افسوس کم کہ دا منک حکومتونا دا اللہ میں اقبال او دا قادی اعظم دا پیدائش او دا وفات روز مناوی مناوی کنا لیکن دا خلفاء راشدینو او خصوصا دا حضرت ابو بکر صدیق دا وفات دا مناول نشتا کم از کم لگ حیثیت خور کول پکار دی زی پا دے جلسی خو پہ کول پکار دی سرکاری تقریبات خو پہ پکار دی چی خلکو تا خود خلفاء راشدینو شان معلوم شی دا غی حالت خلکو تا معلوم شی دا سوکو دا کم خلکو دی بلا سرکا گی جنا او نبی علیہ السلام مبارک بے رکا گی جنا لنبی صاحب بتانا ما غر غر کے گما پا دے جگڑ بھئی او حضور پاک بم جاری حضرت ابو بکر بم جاری ابو بکر خو پا دی جالی که اصلا پا ما ناکام نشم او حد نبی علیہ السلام پا دی جالی چه واقعی که پا دی ناکام شو اللہ سر حساب کتاب منو قشہ لکا خو گران کار دی نداخو با زمان رسوائیو شی وی اللہ با پا دی که وازو کی چه دا سکار دی دا ابو بکر پرید دا پرید تا پا دنیا کی او خبر کردی ما تا ندرغ جن کم چه ابو بکر ان فیل جن تا دا حضور پاک اعلان ابو بکر بجنت تز دا حضور پاک دا لسو صحابو نمونا پا یو مجلس کی اغشت دی ابو بکر فی الجنہ عمر فی الجنہ عثمان فی الجنہ طلحة فی الجنہ زبیر فی الجنہ سعید بن زید فی الجنہ دا لس کسان صحابے کرام حضور پاک پا یو مجلس کی نمونا اغشت دی دا دنم تا اغشت دی علی فی الجنہ دا دی اغشت دی نو تا ندرغ جن کو تا رشتہ بھی دی لہذا ابو بکر دی بغیر حساب او بغیر کتاب جنت تر تلوی لان دیکھنا لوی من قبط دیکھنا بیاور پس نور اگا یازر کسان با اوز اوباسی چند بشی نور طول خلق تر آدم علیہ السلام نا عیسیٰ علیہ السلام پور پیغمبران دک کسی تک وگونا چی خوز من بسکے گی نمبر خود نبی علیہ السلام امت یاور غروان دی جنت تا جناب بیا با حساب کتاب نو عام و خلق سر شروع شی نچا دا نیکو تلا چی درنشی جنت تا بزی دا چا کرتنے کو تل سپک شوا دوزخ تبزین او کدا چا دنے کو تل برابر شوا نو اعراف یو زیر جنت او دا دوزخ ممنس کے ال تبزین سمودا با ال تی نبیہ بے خود پاک جنت تبول دے یو کس بے روان کری جہنم تا
حضرت آدم علیہ السلام با د کجوری د پانی پشاسنی جامعی چولی اب آوازو کی نبی علیہ السلام تا یا احمدو اے احمد ستای امتی جہنم تلاوان کرے دے گورا تاستا امتی دے گورا دون فکر کی پیغمبران پراتے دے سمر فکر مد نبی علیہ السلام مچو اگوری فرشتو تب آواز ورکی تا سلی رو کر دوے عقیبے نہ کر دے بیا با آواز ورکی تا سلی رو کر دوے بیا بینا را کر دے لگ لگ تنکے ناستے نو دارو سمرگری بزیشی باران دے لگونے لگ لگ را مخشی خدا مبا لگ لگ مخشی لگ لگ اللہ با جردر کی لگونے را مخشی نو جناب خدای امتی ستا جہنم تروان فرشتو تب آوازو کی نبی ادرے اخیر کے رسول اللہ مبارک بہت آواز ہو کہ چلے دیو نیکی ماں سر دادو حساب کتاب بیا کہو نہ بہت رہی فرشتے بہت ہوئی چھے گورا ستا قرآن کی نتی راگلے علیہا ملائکت غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون یا ایوہ الذین آمنوا قو انفسکم و اہلیکم نارا اللتی وقودها الناس والحجارہ علیہا ملائکت غلاظ شداد ستا قرآن کی نتی راگلے جی جہنم فرشتے رہے سخت دے لگے پچھلنا نرمی گی رحم دے لنے دی او دا اللہ دا حکم تابیداری کئی ممتا اللہ حکم کردے دی نمم سکھنے کی نا فرمانی ہو کہتا خام خادی و درول وارن تا اللہ تا ہوئے اللہ با ممتا ہوئے نبی اسلام با اللہ تا رجوع گی اللہ با فرشتو تا ویرا واپس سکے دا سڑے با وئی رسول اللہ مبارک بنا پیجنے وی یہ سیبا دا سکے دا پوٹے کاغذ دے رو گستا زمان خو یو دا لوازو شو چی دا جہنم تری دی اوز با بیاد دوبارہ را باندی دا جہنم اعلان کی گی دا پردہ کاغذ سے حضور پاک بھی دی لستوں نہیں بھائیو کاغذ رو باسم داغا پنیکو کے بوا چوں نیکے بے درنیش مخ کس پکے بے درنیش وے اعلان بوشی پلان کے لئے جنت تا دی دا سڑے براشی او دا نبی علیہ السلام لاسو نبخ کولی تا سوکے ما خو نبی جن او دا پرزا دا سواز خود پیدا غم اخلاص کلم غر کم جنت اعلان را باندے وشو ویدستا اگا پیغمبرم چی نا دی دلی تا پا مہمان رو لدے الحمدللہ او درود شریف پا قدر کوئی شوئے کہنا سونا درود شریف دروازے وائے دیر اشتیا وائے لس بم نوائے شل بم نوائے لان لے انہیں سام مقرر کے درود شریف کم از کم دو سا وقرہ تا درود شریف روزہ نوائے تا سو فیدہ دا پکی وائے بے انشاءاللہ دو سا وقرہ پانچ سے لگی انسر اولی کے پدازل دا پاس اولی کے دو سا وقرہ تا درود شریف انشاءاللہ ٹولوائے اللہ پا فیدہ در کئی یو بل سڑی بھائی اب ہم جہنم تراوان کی اللہ با فرشتو تا آوازو کی ویدا سڑی رو کردے ویدا یو کاغذ پاتے دے اللہ نا یہ رہنے دے خوا اللہ دا بازی سیس قدر خائی ویدا آوے کردے ویدا یو نیکی پاتے دا چیزا آوے کردے اللہ با یو کاغذ اغسل لے ورکی وشرا دے پنیکو کی دلوا چی دوبارہ دے سروزہ نوش اللہ ما آزہ البتاقہ دا دی سڑی با یو کم سل دفتر دا گناہون وی یو دفتر دا نیکو او اگر یو کم سل دفتر دا گناہونو دم ردی چھے کہ یو دفتر را خور کے دا زمک آسمانو نے پیڑا کیے گی خدا ہے دا پوٹے پر زدہ تا دا یو کم سلو دفتر و مقابلہ کم زیکولی شی اللہ ویلا ظلم اليوم نن ظلم نشتا دا پر زدہ پاتے را شاب چھو تلی چھے دوبارہ والا نیکیو بدے ہو تلی اگر یو کم سل دفتر دا گناہ یو طرف تا یو دفتر دا نیکو بل طرف تا اپوٹے کاغذ بپکی ورو گردائی نیکے بہترانی شی گناہ بیس پکی شی بما حاضر بیت دا سشیو اللہ وی دا زمان نم دے ولا ذکر اللہ اکبر دا اللہ دا نم نلوی شی بلشتا نشتا خود رونو گوری یو خبرات تکو پریز گواری اسی نستا ذکر دا سوال لانے شی یرا بزب دا اللہ نم اخلما یو شیم برابر ندی مثال در کم یو ڈاکٹر لچی سڑی لالشی او اگا وطا اولی که جدا دا زل مریضی مثلا وطا دارولی که جدا ستا دا بلڈ پریشر او دا زل علاج دے او پا دی ما سل مریضان تجربہ کردی دی او کمپنے نم دارو تی دی او گوری دی سر با دا مالگی نا پریس کے غورو نا با پریس کے دا وطا وی که نوائی پلان کشی نا با پریس کے غٹا غوخا بنا خوری پلان کے بنا خوری پلان کے بنا خوری نو بیا اگا دارو فیدہ رسائی که نرسائی او کدی و سر پریس نکی اگولیم خوری آلتا دغم خوری مرچکیم خوری اگولیم خوری مالگم خوری اگولیم خوری او گندم خوری داکٹر چکم پریز خولی پریز نکی نو دا نسخا غلا بیا فیدہ ورکی دقا رنگی دا اللہ نم دیر لوے دی دیر مضبوطا نسخا را دا جنت نبی علیہ السلام و اللہ و سر گوری پریز خولی دی پریز با سر کے داکٹر وی دادا بخوری
او دا دیر دینا و پریس که اللہ بدا نطخ فیدہ ورکی دا اللہ نم لوی دی جنت تا بدی رسی خود دا شی با سر استعمالی چی اغا منزون دی رو جدا زکاة تی دا دی دی سیزن با پریس که فیدہ بدر کئی دا مارونو دا محشر دا غروز دا حساب کتاب دیر عظیم سخت روز دا دمر سخت روز دا چی پیغمبران با پریشان بی امت با پریشانی اگه نفس با پولیس ورات بندی تلل دی پیغمبران چی پا پولیس ورات دی وی رب سلم سلم یا اللہ خیر راکا پیغمبران بوی او حضور پاک فرمائی سوک با پرب دسترگ پوری ہو دی سوک لکا دا بات پشان سوک لکا دا تیر سورلے پشان با پی پوری ہو دی تب وی لکا دا بسنگ گئی دا وی اختنا نرے دی دا توری نتیر دی پا دی بسنگ دا خلق پوری ہو دی اس خوادو سوال ختم شو دا بجلے پا دی نری تار دا تور بیلین پا یو ٹک کی بجلی دل ترا رسی کی کنا پا نری تار رسی دا بجلی یا دل تا دا خبری کن اے خبر اخلینا خبر رسی کی زما دا آواز پا دی نری تار ال ترسی کی کنا رسی کی نو چی بندل اللہ دا طاقت ورکر نو اللہ سر دا طاقت ستکنش پا اگر پولی سرات با دی خپا کی دی او خپا با دی اڈو نس وزی گی و نبخو گی گی و پا یو ٹاک بالتا و رسی ریل گاڑی تا گو رکنا پا پاٹلے سنگا نیت پسی دی روان دی پا اگر نارے پاٹلے دا پاسا پاٹلے خوی نشو ریل گاڑی پایا خو پی ماتا نشو دا غصی با دی اللہ پی پوری مانس او چی چا سر دا اللہ طاقت نی نو بیا دا ویختنا نارے و دا توری نا تیرا پا دی دا اللہ دا طاقت نا بغیر نشی تیرے تمارون دا لوی مراحل زمان پسر پرات دی مو خواهی دنیا ترالو دوڑای مو خواڑا او جن نم تیر که او بس ابس جن دی رما دی پا خودی قسمی که دا ابس جن دی افا حسبتم انما خلقناکم عبسا و انکم الینا لا ترجعون سو سخیال دی که ما بس پیدا کرے ما تا بنا واپس کیے گئے خاما خواب مال رازے فا اما من سقلت موازینه فهو فی عیشت الرادویا دا چا دا نیکی تلی درنیشوی خوشال جن دے دے اس تکلیف بوتنی بل دے کہ وی لا خوف علیہم ولا هم یحزنون نا یرشتا و نا پی سخاب گانشتا دا دنیا پا بچو مال پسی غم جن بمنشی و اما من خفت موازینه فا امه هاویا دا چا دا نیکی وزن کس پکشو دا آغا ٹیکانا سا دا ہاوی دا وما دراکا مہاوی سا چھے دے نارن حامیا دا سے اور دے جس اللہ بداغونا ورکی گرم اور دے اللہ دے مستد نلاول مر بیا دا قبر جن بیا دا قبر نپاس سیدل او بیا دا عساب کتاب روز او دا آغی نپس پولی سرات باندے تلل دا با کی گی او دا اللہ پا فضل با سانے گی او دا اللہ پا فضل با پا اغچا کی گی جسو اللہ تزان نزدے کہ اللہ راضی کی او اللہ پڑی رو معمولی خبر رو راضی کیے گی تا اللہ دا عبادات راغن کردے ار معمولی سیز دے تا لڑی را فیدہ در کئی او سر لک پریس پکار دے تو اوکے رب العالمین تے زمان نرازی شی خدا زمان مرک خشتا کے خدا زمان زنکدن خشتا کے دا مرگ او دا زنکدن دا تکلیفونو نمو ساتے زمان دا قبر دا تیارون او دا تکلیفونو نمو ساتے او قبر را تا خدا دا جنت دا باقچو باقی چا جوڑا کے او خدا دا محشر پا روزم دا سختو تکلیفونو غمونو تاونو نا اللہ پا امنو امان کے ساتے خدا پولیس فراد میں انتلل مسان کے اللہ دا رسول اللہ مبارک تابداریم نصیب کے او دا غی دا مبارک جنڈی لان دا مدرو لکے او دا غی دا حوز کوسر و بم نصیب کے خدا کسو پا مریضان دی تولا شفا ورکے چاہتا سق اسم غمون تکلیفون دی پا خیر و پا خوشحالو یا ولا بدل کے رب کدا چاہیو بل سر دشمنیت رب گنے تی ولا پروغ و بدلے کے خدا چاہتا سق اسم تکلیفون دی تی ولا پا خوشحالو بدل کے خدا زمان پذلکے دا خپل ذات و دا خپل حبیب منہ واچے دا من جب پا ذکر و پا درود جاری کے دا گناہ نمو ساتے حاضر جمع طول خدا یو بخے او تا زمان دا ناس تا و زمان دا منز و زمان دا جمعیت تا و دا راتلل فقبل دربار کی قبول منظور کے آخر وقت میں اللہ پخلی دا کلیم نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا خوراک سکاک سیزون لے پوکی ورکول مکروح دیو کنا نا اس مکروح ندی آغا شے چی آغا دا شریک و خلق و دا خوراک شیوی لکہ او جام کے پی دی او آغا یا زمس کم تیمس کے آغی لدی بیا پوکی نور کئی لکہ بعض انسان دا بل دا پوکی نفرت کئی یا مثلا جام کے اوبدی او اگا اوبد ودرے کس اس کی او کسی نس کی ناغی لدی پوکی نور کئی ولی تک بیا بل مرگر اس کی اگا تی نفرت کئی او کسی خپل کاسی خپل لوخی دبل دی استعمال نی دی پا خپل استعمالی نو که خوراک سکا کی اگی لدی پوکی ورکولی شی مانا بیا ندی سنت و مطابق لوی ویخت پری خودل سلویختو کالو نپس سنتی هر وقت سنتی خدا ویختو خپل مقدار دیخا یا کم ویختو
چې سړی پریدی د غوګون د پوسکو پورې یا د سټ تمیان ز پورې یا د اولو پورې دې کې د عمر قید نشتا خریل هم ثابت دي د نبی رسول سلام نه او وخته والا کولم جایز دي او چې د انګریزانو د وختو سره مشابهت نه لري بالکل چې خزې مړ شي د خاوند باندې دا حق دی چې ورپسې خیر خیرات وکړي دې ښځې په خپل ژوند د دې خاوند خدمت کړی دی د خاوند د بچو یې خدمت کړی دی نو خاوند ورپسې خیر خیرات باقاعده کولی شي نفل کولی ثواب ورته بخیلی شي او دارنګې ذکر و اسکار د هغې ثواب ورته بخیلی شي دا پکار دی چې سړی یو مرګری مړ شي خاوند نو ښځه داسې کوي چې ښځه مړه